زه ډېرې اوږدې خبرې نه کوم. ټولو نوال زه خپلو دغو مشرانو سینیټر راجا ناصر عباس صاحب، حامد رضا صاحب سنی اتحاد کونسل چیئرمین، شهریار افریدی MNA کوهاٹ، یوسف خان MNA ہنگو، وسرا نسیم علی شاہ MNA بنو، زه دوی ټولو ډیر مشکور یم چې دې حالاتو کې ایمو دوک درد شریکېدلو دپاره دوی ما سره راغلل کورمې ته، تاسې مخ ته تاسې دعا دپاره حاضري وکړه. زه دوی ډیر مشکور یم، موږ شکریا ادا کوو. زه تاسې ټول قوم طرف نه، کورمیوالو طرف نه دوی شکریا ادا کوم. زه نورې ډېرې خبرې نه کوم، خو انشاءالله دا خلک څنګه تاسې کس وي دا مو سره ملګري دي، هر شي کې ملګري دي، او دا خلک به انشاءالله ما سره ملګرتیا کوي. دا کومې لینډ ډسپیوټ دی، ځمکو مسلې دي، انشاءالله دا به مو حل کوو، یو حد ته به رسوو. انشاءالله تاسې مرضۍ سره، کورمیوالو مرضۍ سره دا مسلې به انشاءالله حل کیږي، به دا مسلې به انشاءالله مو حل کوو. او دې سره زه بیا دوی اور بیا شکریہ ادا کوم. وہ جو دوی تاسې په وړاندې میں ایک دفعہ دوبارہ ان کو بتا دیتا ہوں کہ میرا ساتھ دیں گے انشاءاللہ. وزیر اعلیٰ سے ہماری بات ہوئی ہے، بہت کم عرصے میں انشاءاللہ لینڈ کمیشن وغیرہ سارے فنکشنل ہو جائیں گے، یہ کام شروع ہو جائے گا. بہت کم دنوں میں انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کو رزلٹ دیں گے. تو امید ہے انشاءاللہ خوشخبری سنیں گے، اور ایک تنازع جو چلا آ رہا ہے، جو ہمیں لڑایا جا رہا ہے ان چیزوں پہ، یہ ہم ختم کر کے رہیں گے انشاءاللہ.